ځنې یاران لکه جوهر لالونه ځنې یاران سم خامارانو خیږي او مقابله که د یارانو وشي زما یاران به سم یارانو خیږي څو شیونه نور دي سالار صاحب چې اوس تا د تلو د راتلو ځنې وتلی یم اوس تا د تلو او د راتلو ځنې وتلی یم اوس د یارانو د سیالو ځنې وتلی یم زما خبرې ته محفل کې اوس څوک غوږ نه ایږدي هغه وخت تللی د جرګو ځنې وتلی یم او زما په مخه چې تېرېږي سترګې مه پټوه زما په مخه چې تېرېږي سترګې مه پټوه زه دې د سترګو د لیدو ځنې وتلی یم جانان په خپله که پخلا شو نو بس ټیک ده ګني جانان په خپله که پخلا شو نو بس ټیک ده ګني ریباره زه د مینتو ځنې وتلی یم او د بابا غم راله د ملا تیلکه ماته کړله د بابا غم راله د ملا تیلکه ماته کړله یارانو نور یې د زغمو ځنې وتلی یم ډېره مننه د بابا غم راله د ملا تیلکه ماته کړله یارانو نور یې د زغمو ځنې وتلی یم او د زړه تکلیف په لږ قرار شه نور مې مه ځوروه ستا د دردونو او سویلو ځنې وتلی یم څه شعرونه به هم زه هم د ارمان شان د پاڼې نه ووایم یخ دی سالار صاحب ډېر یخ زما خیالونه او فکرونه عجیبه شانتې دي په وخت ستا دا رواجونه عجیبه شانتې دي زه خو دا نه یم چې زما هر یو کردار صحیح دی عماد ته او ارمان ترې ډالۍ وي زه خو دا نه یم چې زما هر یو کردار صحیح دی خو د یارانو ګمانونه عجیبه شانتې دي او سالار صاحب په سپین سهار باندې چې تکه توره شپه جوړه کړي په سپین سهار باندې چې تکه توره شپه جوړه کړي دا بعضې تور مخونه عجیبه شانتې دي او د تورې ګیرې تور پټکي اوږدو ویښتو د لاندې د تورې ګیرې تور پټکي اوږدو ویښتو د لاندې معذرت غواړم څه شکلونه عجیبه شانتې دي او په سپین او تور یا شین پټکي مې اعتراض نشته دی په سپین او تور یا شین پټکي مې اعتراض نشته دی ډک د نفرت نه بیانونه عجیبه شانتې دي مننه او سبحانه به درله ګوري تا به هم وجني څوک سبحانه به درله ګوري تا به هم وجني څوک لوهاره ستا دا څه شعرونه عجیبه ډېره زیاته مننه هم په دغه خپلو شعرونو باندې په بلنه ورکوم یو شعر تا ته ووایم دا ما یې په خیر ما ته هم په دې کې ورکو چې که زما دارنګه یارانو یقین وکړه چې زما بیا نورو دښمنانو ته حاجت نشته دی